اجمل افندی او محمد سالم عزیزی څو کاله په افغانستان کې د امریکایي اداراتو لپاره کار کړی دی. خو د دې کار په نتیجه کې هغوی د طالبانو او نورو تروریستي ډلو له ګواښ سره مخ شول. تر هغې ډلې هر هغه افغان چې د بهرنۍ حکومتونو لپاره کار کړی وي خیانتکار او کافر ګڼي او د هغه او د کورنۍ د وژلو ګواښ یې کوي. نو ما هم ډیر اخطارونه او ډیر مشکلات ولیدل، مستقیم او غیر مستقیم اخطارونه موږ ټولو ته راکول سوي. هر همکار ته زما او هر بل ایسایوي ترجمان ته افرادی که با نیروهای نظامی امریکا در افغانستان ایفای وظیفه نمودن در خدا راحت احساس و امن احساس نمیکنن. اجمل او سالم د هغو څه باندې 15,000 افغانانو په ډله کې دي چې د امریکا د مهاجرت ځانګړې ویزې ته یې درخواست ورکړ او بیا وروسته متحده ایالتونو ته کډه شول. د افغان همکارانو د ساتنې د مادې له مخې چې د امریکا د کانګرس لخوا منظور شوه، د امریکا خارجه وزارت ته خاص صلاحیت ورکړل شو څو هغو افغانانو ته چې له امریکایي ځواکونو سره یې مرسته کړې وي او ژوند یې په خطر کې وي ځانګړې ویزه ورکړي. احتمالاً چې د دې پروګرام څخه به 6,500 افغانانو تر اوسه ګټه پورته کړې وي، خو په دې وروستیو کې یاده پروسه د کورونا ویروس له امله ځنډنې شوې ده. د سیوی پروګرام د داسې ډیزاین سوی چې 2 کاله به له امریکانو سره کار کوي او پس له 2 کلو کولی سي چې خپله اپلای وکړي دې پروګرام ته او 9 نورې میاشتې د اداري پروسس لپاره دا ضرورت لري. ولې متاسفانه افغانستان کې په اوس وخت کې دا 9 میاشتې د اداري پروسس لپاره له 3 کلو هم ډېر وخت نیسي. د 2020 کال په مارچ میاشت کې کورونا ویروس ټول نړۍ وځپله او په افغانستان کې د امریکا قونسلګرۍ د 11 میاشتو لپاره د ویزې د ترلاسه کېدو مخامخ انټرویوګانې یا مرکې بندې کړې. دې کار SIV پروګرام سخت زیانمن کړ، که څه هم اوس مرکې بیرته پیل شوې خو د مرکو شمیر محدود دی. د امریکا خارجه وزارت وایي د هغو کسانو مرکې چې د کورونا ویروس له امله ځنډیدلې د نورو متقاضیانو په نسبت به لومړیتوب ورکړل شي. د مهاجرینو لپاره د یوې موسسې بنسټي ښودونکې کاتي اوکلان وایي چې د ویزو په ورکړه کې د ځنډ له امله د ایسایوي د زرګونو متقاضیانو ژوند له لوی خطر سره مخ دی. موږ پوهیږو چې ډیرو ځانونه پټ کړي دي. موږ د خپل او نورو سازمانونو له لارې اورېدلي دي چې ډیر متقاضیان د مرستې زارۍ کوي. اجمل او سالم تمه لري چې د بایدن حکومت د ویزو د ورکړې پروسه ګړندۍ او مشکلات له منځه یوسي. موږ هیله دا ده چې دوی په دې اړه هم فکر وکړي، ځکه ایسایوي کې هغه کسان دلته راځي چې هغوی له امریکایي قواوو سره په افغانستان کې اوږه په اوږه د میدان په جنګ کې په ډېر سخت حالت کې وظیفه اجرا کړې او خپل ژوندونه او د فامیل ژوندونه یې په خطر کې اچولي. نو د دې په اړه باید راتلونکی حکومت یو دریځ ولري. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د امریکا غږ د پوښتنې په ځواب کې وویل چې حکومت د هغو افغانانو او د هغوی د کورنۍ ملاتړ ته ژمن دی چې له امریکا سره یې همکاري کړې ده. سمیع الله جلالزی، د امریکا غږ.